بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا د پرونی ویډیو پارت 2 دی. کچری پرونی ویډیو تاسو نه کړئ، لینک په ډسکرپشن کې دی. نو نن نه ویډیو کې راځو په لنې ته موږ بل ویب سټ ته داخل هم دي موږ سره SnapFile موږ سره ویب سټ ته کوم نه چې موږ فری سافټویر ډاونلوډ کولای شو. په لنې لینک باندې کلیک کو او زموږ سره به داسې یو ویب سټ کولاو شي. په دې کې تاسو سره مختلف ویب سټ لیټیسټ ویب سټ چې کم تاسو پکاري غون په دې کې چې زموږ سره پکې دي. په دې کې په دویم نمبر چې زموږ سره کوم ویب سټ دی هغه نوم دی SoftPedia. زموږ سره دا یو بل یو ویب سټ دی کوم چې مونږه سافټویرز ډاونلوډ کولای شو. په دغه فرست لینک باندې کلیک کوو او زموږ سره داسې ویب سټ کولاو شي. دا خو داسې ښکاري نه چې زموږ سره مطلب سافټویر پکې زیات ته نشته، بلاګز پکې زموږ سره سیوا دي. نو که ستاسو سره لاندې مونږ داسې راوشو په دې کې دا ځینې سافټویر مونږ ته لږ ناشنا غونډه ښکاري. نو خیر که نه وي زموږ سره ویب تاسو به وایي چې لږ په دې کې زیاتتر چې دي سافټویر تاسو ته نه ښکاري، زیات پکې بلاګز دي. نو تاسو بر راشئ، خیر سرچ کې دلته وینډوز ته راشئ. تاسو را وینډوز لپاره میک لپاره هم دې کې سافټویر ډاونلوډ کولی شئ. صحیح شو، موږ په وینډوز باندې کلیک کوو، دلته به راشو مونږ داسې نو زموږ سره دې کې د وینډوز لپاره مطلب موږ سافټویر ډاونلوډ کوو. دلته په سرچ کې به موږ دلته سمپلی کلیک کوو. زه به ولیکم روپس مې ولیکو او سرچ مې کوو. دلته زموږ سره مختلف ورجنز کې ورجن والا روپس دلته موږ راوخو. دې کې بیا موږ دغه ډاونلوډ کولی شو دا سافټویر زموږ سره. بل په دریم نمبر چې زموږ سره کوم ویب سایټ راځي هغې نوم دی ډاونلوډ کریو. مطلب زموږ سره یو بل ویب سایټ دی کوم چې موږ فری سافټویر ډاونلوډ کولی شو. په دغه فرست لینک باندې موږ کلیک وکړو داسې او دا ویب سایټ به زموږ سره راکولاو شي. او په دې کې زموږ سره مختلف سافټویرز دي کوم چې موږ د دې ځای نه ایزیلی ډاونلوډ کولی شو د خپل سیسټمز لپاره. بل چې څلورم نمبر زموږ سره کوم ویب سایټ راځي هغې نوم دی برادرز سافټ زموږ سره یو بل ویب سایټ دی. دا سیم ټو سیم چې دی سافټونیک سره مطلب سیم دی، هغې به شانتي انټرفیس دی، خو دا چینج دی. دې کې نه مونږ سافټویر چې دی ډاونلوډ کولی شو. دغه ګرین بټن دی ورکړلی، دغه کې نه پری ډاونلوډ باندې تاسو کلیک وکړئ ډاونلوډ به شي. بل لاست نمبر باندې چې زموږ سره کوم ویب سایټ دی د هغې نوم دی سافټویر انفارمر زموږ سره یو بل ویب سایټ دی د کوم ځای نه چې مونږ فری سافټویرز ډاونلوډ کولی شو. دلته به لاندې راشو، په دغه فرست لینک باندې به کلیک والو او دغه شان زموږ سره به یو ویب سایټ کولاو شي. دغه شان لاندې به ډریګ کړو، زموږ سره دلته ډېر شی مطلب سافټویرز پراته دي. دې کې زموږ سره دا ویب سایټ پراته دي بای ډیفالټ لاندې ایډز دي. زموږ سره لاندې را فیډبیکس خلکو ورکړي. ښه لاندې دلته مونږ راشو، بس سرچ کې زموږ اني سافټویر پکار دی. په دې کې بس سرچ ورکو داسې فایرفاکس سرچ ورکړو، دلته زموږ سره شي فایرفاکس راشي او سمپلی دغه باندې کلیک والو او زموږ سره بس شي دغه ډاونلوډ شي زموږ سره. بس دا ایزي زموږ سره 10 ویب سایټ تاسو چې ما ویل 5 ما په مخکینی ویډیو کې ویلي. هغه ویډیو تاسو نه کتلی، ما لینک ډسکرپشن کې ورکړی، په هغې باندې کلیک کړئ، هغه ځای نه تاسو کتلی شئ. دا وه زموږ نننی ویډیو. هوپ چې تاسو به خوښه شوي دې ویب سایټ ته لاړ شئ او تاسو خپل سیسټمز دپاره مطلب فری ورژن سیریز سافټویرز ډاونلوډ کولی شي بالکل فری. او نن ویډیو په اړه دومره ده او په نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله ملاویږو. د الله په امان.